السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ د پروګرامینګ فنډامنټلز چې کوم کورس دی هغه شروع کړی دی، نو موږ به مختلف پرابلمز سالو کوو. د هغې دپاره به الګوریتم لیکو او بیا به هغه الګوریتم چې دی نو هغه پروګرام ته اړوو. نو دغه پروګرام چې موږ په کمپیوټر کې لیکو مطلب رن کوي، کمپایل کوي، نو هغې له یو کمپایلر پکار وي یا یو سافټویر ورله پکار دی چې په هغه کې موږ ولیکو. دغه سافټویر نوم چې هغه ډیو سی پلس پلس مطلب یو آی ډي ای انټیګریټډ ډیولپمنټ ټول کیټ وي. په هغې باندې موږ بیا دغه سافټویر لیکو. نو دا به څنګه انسټالوو؟ خو به لاړ شو ډاونلوډ به کړو. ما الریډي ډاونلوډ کړی، ستاسو سره به شیر کړم. بیا دا سافټویر دی، دا به موږ ډبل کلیک په دې باندې داسې وکړو سمپل. بیا موږ ته دا آپشن راښیي ډیو سی پلس پلس مطلب د سی پلس پلس چې کوم موږ الګوریتم لیکو هغه به موږ کوډ ته څنګه اړوو. نو دې نه بعد به موږ کلیک یس. دی به لږ شانتې ټایم موږ له داسې راکړي او روان به وي ان پیکینګ. کوم چې کوډ دې انسټالېږي هغه به راشي، ان پیکینګ به شروع کړي. دا به 100% ته ورسېږي. بیا به موږ ته داسې یو پاپ اپ وینډو راکړي انسټالر. د لینګویج چې کوم انسټالر دی هغه دغه څیز دی په کوم باندې چې موږ دا لینګویج بیا رن کولی شو. بیا به دلته راشو کلیک، بیا به راشو اګري، بیا به دلته کې نیکس، بیا هغې نه بعد به نیکس. بس دغه شانتې سیمپل غوندې کې کمپایلر دی. انسټالر دی د هغې کمپایلیشن او د کوډ رن کولو لپاره کوم الګوریتم چې موږ لیکو چې یاره یو مسله ده چې 2+2 جمع کا د شانتې مختلف سافټویر چې جوړېږي د هغې لپاره موږ چې کوډ زده کوو نو به موږ په دې آی ډي ای کې لیکو. دا یو ټول دی، سافټویر دی، د دې په تھرو به موږ بیا کوډ څه کوو لیکو. بیا به دغه شانتې رواني او دی به ستاسو په سیسټم باندې انسټال شي او ستاسو سره وینډو 10 یا 11 هغه پکار ده. نن سبا خو وینډو 11 چلیږي او داسې هیوي سیسټم والا هم نه دی پکار، جسټ سمپل سیسټم والا پکار دی. بیا به موږ رن وو، دی به زموږ سره په دې طریقه باندې څه شي هغه به رن شي. بیا چې رن شي نو دغه رن کېدو نه دی به سمپل داسې رن شي، موږ به نیکس بیا نیکس اوکې، دی به بالکل داسې اوپن شي. نو اوس موږ له اولنۍ خبره دا پکار ده چې موږ ځان دلې یا یو فولډر جوړ کړو چې موږ ته بالکل سپیسیفیک وي، چې هغې ته موږ ووایو چې پروګرامینګ فنډامنټل سیمسټر 1 یا بس سمپل پروګرامینګ فنډامنټل پی اف. بیا موږ راشو په دې به ډبل کلیک وکړو. ما سره الریډي هغه اوپن دی. بیا به دلته راشم نو دلته به سرچ کړم نیو چې به لاړ شم پراجیکټ چې به لاړ شم کنسول اپلیکیشن هغه سی پلس پلس په نښه. بیا دې پراجیکټ له به نیو نوم ورکړم. نو فار ایگزامپل زما نوم ما ورکړو پروګرامینګ فنډامنټل. بیا نیکس. دی به وایي چې کوم ځای سیو کې، نو موږ به لاړ شو ډیسکټاپ ته. ډیسکټاپ کې چې کوم پروګرامینګ فنډامنټل ما هغه فولډر جوړ کړی دا یو دلې به سیو کړم. اولنی پروګرام له نوم زه ورکړم مین. دا مین به ولیکم او سیو به یې کړم. دا مین فایل به داسې راشي، داسې یو فایل به راشي. بالکل دې فایل نه به دا هر څه لر کوي، داسې دا به دې بالکل سمپل کوي، لر به یې کوي. بیا به اول تاسو ولیکئ هیش، بیا ولیکئ INCLUDE انکلود IOSTREAM IO stream. بیا دې نه لاندې بل لاین ولیکئ USING using NAME SPACE space. دا به لږ بولډ شي، دغه شانتې ولیکئ. بیا یو مین انټ او مین، د هغې نه بعد به دلتې راشي سی اوټ او ډبل لیس دین چې تاسو ته وایي په دې کې ولیکئ HELLO هیلو WORD. بیا به ډبل دغه ولیکئ او اینډ END اینډ LOS ولیکئ. مطلب دا پروګرام ستاسو شي تیار شي. بیا به دلتې راشئ سیو به یې کوئ، څنګه چې دا خو الریډي سیو دی. یا به زموږ سره دا کنټرول اس دی به راشئ، بیا هغه کمپیوټر چې تاسو جوړ کړی دی هغې ته به راشئ سیو به یې کوئ. الریډي دا سیو هم و، خو خیر تاسو به لاړ شئ واپس ډیسکټاپ ته. اف دې ته به راشئ، دلې به دا مین نوم دی، دا به څه کوئ سیو به یې کوئ. نو په دې طریقه به ستاسو دا پروګرام سیو شي. بیا به راشئ دلې نور به دې ځای ته به راشئ، دلته کې به یې لیکلی کمپایل. دا تاسو کلیک کړئ نو ستاسو پروګرام به څه شي کمپایل شي. دې ځای کې به تاسو ته وښایي چې ایرر پکې شته که نشته پکې، نو په دې موږ دا به ایرر وښایي. د دې ټایم کې په دې کې ایرر نشته. بیا به سمپل راشئ، دلته کې لیکلی رن، چې تاسو رن کړئ نو به تاسو داسې هیلو ورډ وښایي. دا اوس هم سره انسټالیشن. بیا به موږ مزید پروګرامینګ په دې کې کوو. دا ټول یو لاین به موږ وایو چې دا څه ته وایي، دا څه ته وایي، دا څه شی دی. حالا سره تاسو هوبهو دې ته وګورئ او هوبهو دا څه کوي هغه
ولیکئ او دغه سیس به انسټال کړئ. تاسو سره دا انسټالر هم شیر کوم او که تاسو ډاونلوډ کوئ نو تاسو به لاړ شئ دې ویب سایټ ته بلډ شیډ ډاټ نیټ ویب سایټ ته به لاړ شئ او دا به څه کړئ دې باندې به کلیک وکړئ یا به داسې تاسو ته راشي او ډاونلوډ به شي. او خیر زه تاسو سره شیر کوم هم نو په هغې طریقه به دا تاسو ډاونلوډ کړئ. نو موږ ورو ورو هغه سټارټ اخلو. دلته کې به تاسو ډاونلوډ وکړئ دی به اتوماتیکلی بیا هلته کې ډاونلوډینګ به څه شي شروع شي. نو زموږ سره به دا سیمپل داسې مختلف پروګرامونه بیا موږ بل پروګرام لیکو جدا دې پیج نه جدا نو بیا به موږ راشو دلته به کنټرول ان تاسو ووایئ ډایرکټ به هم داسې بل پروګرام څه شي کولی شي بیا دې له نوم ورکوئ دې له فار ایگزامپل تاسو نوم ورکوئ ایپ یا سیکنډ یا فسټ خو ایپ بله موږ نوم ورکوئ دې نوم څه شو ایپ. دې کې به هم دا شانتې ولیکئ هیش انکلود بیا ولیکئ دغه بریکټ شروع بریکټ بند انګولر بریکټ بیا آی او اس ټي آر ای ام سټریم او بیا د هغې نه بعد به راشئ یوزینګ نیم سپیس اس ټي ډي بیا ولیکئ انټ بیا مین او بیا به هغې نه بعد راشئ په دې ځای کې ولیکئ سی اوټ او فار ایگزامپل هائی ټو سی یو ان پلس ټایم ان سی پلس پلس بیا دې نه بعد اینډ دا لاین به اینډ شي بیا سیو کړئ کنټرول اس وای سیو به شي بیا به راشي کمپایل د ځای نه مونږ کمپایلر چې هغه دا کار کوي اوکې بیا مونږ ته ایرر راوښو نو دا شانتې په دې کې مختلف ایررز راځي مونږ به ایررز بیا څه کوو هغه به ختمو. نو اوس په دې کې زموږ سره په څه ځای کې ایرر دی name space std and main main dot execute and main صحیح اوکې دا تاسو به دا هوبهو دغه شانتې ولیکئ څنګه چې مونږ داسې لیکلی او سیم ټو سیم څنګه چې په اولني پروګرام کې مو لیکو دغه شان په دویمي کې درېیمي کې د ډېر شي تاسو جوړولی شئ او د هغې نه بعد سیو کړئ. انشاءالله مونږ مخکې ورو ورو سټارټ نه به دی مونږ شروع کوو پروګرامینګ او بیا به هلته مونږ الګوریتم لیکو هغه به بیا مونږ پروګرام ته څه کوو چینج کوو. ډېره مننه.